سولې هوکړې د نقص په اړه د طالبانو او امریکا لخوا پر یو بل تورونه. زلمی خلیلزاد وایي امریکا په 1515 ورځو کې له 15 پوځي اډو خپل سرتیري ایستلي دي. بندیان متاسفانه په خپل وخت خوشې نه سول، او د بین الافغاني خبرو د پیل لپاره چې کوم لازم ګامونه باید افغان حکومت پورته کړي وای هغه ونه سول، لازمې تیاریانې ترسره نه سوې. د ملکي تلفاتو په اړه د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون راپور. د بشري حقونو کمیسیون وایي د طالبانو بریدونه د تیر کال پرتله 40% کم شوي. او نړۍ کې د فقر لوړېدو په اړه د ملګرو ملتونو خبرداری. ملګري ملتونه وایي کرونا وایرس ښایي نړۍ کې د لا ډېرې لوږې لامل شي. دا هم بشپړ خبرونه. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي متحدو ایالاتونو د سولې د هوکړې په اساس 1515 ورځو کې د افغانستان له 15 اړو خپل سرتیري ایستلي دي. خلیلزاد د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړې ته په اشاره په خپلو وروستیو ټویټونو کې ویلي چې متحدو ایالاتونو د دې توافقنامې لومړۍ مرحله په جدیت سره عملي کړې، افغانستان کې د خپلو سرتیرو شمیر کم کړی، خو د سولې د هوکړې راتلونکي ګامونه به شرایطو ته په کتو پورته کیږي. د طالبانو او امریکا د سولې هوکړې له مخې ټاکل شوی و چې په 1515 ورځو کې د بهرنیو ځواکونو شمیر افغانستان کې 8600 ته راټیټ شي او له 15 پوځي اډو سرتیري وباسي. خلیلزاد در سمنګان ولایت کې د طالبانو وروستي برید ته په اشاره سره ویلي چې دا ډول بریدونه د سولې سبوتاژونکو ته فرصت په لاس ورکوي. بلخوا طالبانو بیا په یوه اعلامیه کې ویلي چې متحدو ایالتونو د بندیانو په خلاصون له تور لیست څخه د طالب مشرانو د نومونو په ایستل کېدو، د عملیاتو په بندېدو او د سولې د هوکړې په ځینو نورو برخو کې خپل تعهدات نه دي عملي کړي. د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د دوحې تړون 1515 ورځو د پوره کېدو په تړاو متحده ایالاتو او طالبانو د توافقنامې د تطبیق څرنګوالي په تړاو خپل دریځونه روښانه کړل. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد پر خپل ټویټر پاڼه د سولې هوکړې 1515 ورځو پوره کېدو ته په اشاره ویلي چې د دې توافق په اساس متحده ایالاتو په 1515 ورځو کې د دې هوکړې د عملي کېدو لپاره اقدامات ترسره کړي او د افغانستان له 15 اډو خپل سرتیري کم کړي دي. موږ د 1515 ورځو پوره کېدو مرحلې ته رسیدلی یو. متحده ایالاتو د سولې هوکړې په اساس د خپلو تعهداتو لومړنۍ مرحلې د عملي کولو لپاره سخت کار کړی دی. امریکا د افغانستان له 15 اډو سرتیري ایستلې دي. ناټو هم په همدې تناسب خپل سرتیري کم کړی دي. خو زلمی خلیلزاد په سمنګان ولایت کې د ملي امنیت پر ریاست د طالبانو د پرون ورځې موټر بم برید ته په اشاره ویلي چې د سولې هوکړې راتلونکې مرحله به د شرایطو په اساس عملي کیږي. خلیلزاد وایي چې د طالبانو پرونی برید هغو ډلو ته فرصت په لاس ورکوي چې د سولې مخالفت کوي، خو له دې سره سره متحده ایالاتو د تاوتریخوالي کموالي، بندیانو ازادولو او د بین الافغاني خبرو د ژر پیل لپاره به فشارونه زیات کړي. موږ د طالبانو برید غندو. د ولایت په مرکز کې د داسې لویې چاودنې ترسره کولو د منلو وړ نه دي. دا هغو کسانو ته فرصت په لاس ورکوي چې د سولې مخالف دي. په داسې حال کې چې موږ د سولې هوکړې د عملي کېدو بلې مرحلې ته داخلیږو، تر دې وروسته به زموږ تګلاره د شرایطو په اساس موږ به د بندیانو خوشي کېدو، د تاوتریخوالي کموالي او د بین الافغاني خبرو د ژر پیل لپاره فشارونه زیات کړو. زلمی خلیلزاد همدار از وای د بندیان خوشی کېدو برخه کې د ورو پرمختګ لامل اندېښنه ښیي او د دغه بهیر د ګړندیتوب غوښتنه کړې. افغان حکومت سره له دې چې د بندیانو خلاصون پر وړاندې د رامنځته شویو خنډونو یادونه نه کوي، خو پر طالبانو غږ کوي سوله تاوتریخوالي لاس واخلي او مذاکرات پیل کړي.
امروز هم انتظار ما از این گروه ایست که از جنگ دست بکشن، این فرصت صلح را که به میان آمده ای را با مشکل و چالش روبرو نسازن. په ورته مهال وسلوالو طالبانو هم د دوهې هوکړې د 115 دېرش ورځو پوره کېدو په تړاو په یوه اعلامیه کې د افغانستان له 15 اډو د امریکایي او ناټو سرتیرو کمیدل یو مثبت ګام بللی، خو ویلي دي چې امریکا د بندیانو خلاصون بین الافغاني خبرو ژر پیل له تور لیست د طالب مشرانو نومونو لرې کېدو او ګڼو برخو کې خپل تعهدات نه دي عملي کړي، او همدا چاره د دې سبب شوې چې د سولې بین الافغاني خبرې وځنډېږي. د توافقنامې په اساس له 15 اډو د ځواکونو وتل مثبت ګام دی. د بندیانو خلاصون کې ځنډ د بین الافغاني خبرو د ځنډېدو سبب شوی. تر اوسه د طالب مشرانو د تور لیست موضوع لا نه ده حل شوې. د توافقنامې تر لاسلیک وروسته پر بهرنیو ځواکونو هیڅ برید نه دی شوی. د توافقنامې خلاف بهرنیو ځواکونو په غیر ملکي سیمو هوایي بریدونه ترسره کړي دي. امریکایانو تیرو لسو ورځو کې اتو ولایتونو کې هوایي بریدونه کړي او دوه چاپې یې وهلي دي. د سمنګان ولایت پرونی برید د هلمند د سنگین او د امریکایانو د وروستیو بریدونو پر وړاندې عکس العمل و. د ملي شورا غړي او د سولې له خبرو باخبره کسان د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې هوکړې د 115 دېرش ورځو پوره کېدو په تړاو وایي چې ښکېل لوري دي د دې توافقنامې د عملي کېدو لپاره جګړه بنده کړي. دوی وایي چې د دوهې د توافق په اساس بندیان پر وخت آزاد نه شول، بین الافغاني خبرې په مختلفو بهانو وځنډول شوې او یو ډول د دې پروسې پر وړاندې خنډونه ایجاد شول. بندیان متاسفانه په خپل وخت خوشې نه شول، او د بین الافغاني خبرو د پیل لپاره چې کوم لازم ګامونه باید افغان حکومت پورته کړي وای هغه ونه شول، لازمې تیاریانې ترسره نه شوې. داسې ښکاري چې طالبانو یو ځل بیا بریدونو ته مخه کړې. د افغانستان د حکومت هغه سیاستونه دي چې هغه د سولې د سبوتاژ په لار کې دوی فکر کوي چې مومد به واقع شي. بنا دلته د هرې حادثې، د هر تصادف، د هرې خبرې، د هرې افغان وژنې مسؤول د افغانستان حکومت دی. په کار داده چې جهانیان امریکایان چې کوم توافقنامه یې کړې دواړو خواوو باندې باید هغه عملي. امریکا چې راغلې ده دلته نه غواړي چې تا تامن راولي. د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې هوکړې د لاسلیک څخه داسې مهال 115 دېرش ورځې تیریږي چې د دې توافق په اساس متحده ایالاتو ژمنه کړې وه چې په دې موده کې به د افغانستان له 15 اډو خپل سرتیري وباسي او شمیر به یې 8600 ته راټیټ کړي. د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون وایي د طالبانو بریدونه د تیر کال پرتله 40% کم شوي دي. دغه کمیسیون وایي چې د روان میلادي کال په لومړۍ نیمایي کې د جګړو له کبله 2955 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله وختي، او په ورځنۍ کچه هر ورځ 14 ملکي کسان د جګړو قربان شوي دي. د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د روان جګړې لخکې لخوا وغواړي چې د نړیوالو بشر دوستانه حقوقو اصولو ته ژمن اوسي او د ملکیانو خوندیتوب ته پام ډیر کړي. د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د روان میلادي کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د جګړو له کبله د ملکي تلفاتو په اړه خپلې موندنې له رسنیو سره شریکې کړې. یاد کمیسیون وایي د 2000 کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د جګړو له کبله 2955 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتي چې له ډلې یې 1214 تنه وژل شوي او 1144 تنه ټپیان دي. د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون وایي د طالبانو بریدونه د تیر کال په پرتله 40% کم شوي دي. د 2000 کال په لومړیو شپږو میاشتو کې 1214 ملکي وګړي وژل شوي چې 1026 یې نارینه او 225 ماشومان دي. په همدې موده کې 1144 ملکي وګړي ټپیان شوي چې 101 اویا ښځې او 415 یې ماشومان دي. یاد کمیسیون وایي طالبان افغان حکومت داعش او شمیر نامعلومې ډلې د دغو تلفاتو عاملین دي چې ډېره برخه یې طالبانو ته ورګرځي. که از این جمله 1213 تن جان باختن و 1744 تن دیگر
دوی وایي د دې پیښو عاملان 8.5% طالبان، 15.5% حکومت، 6.3% داعش، 3% بهرني ځواکونه او 6.5% نامعلومي وسلوالي ډلې دي. د بشري حقوقو کمیسیون هم در زوبایي چې د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې ډېرې برخه په سویل ودي زون کې ده. دغه کمیسیون له ښکلو خواوو غواړي چې د بشر دوستانه حقونو اصولو ته ژمن واوسي. د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د معلوماتو له مخې په دغه موده کې د خبریالانو ضد 55 پیښې رامنځته شوې چې 14 خبریالانو ته پکې مرګ ژوبله او بختې ده. د امریکا او روسیې بهرنیو چارو وزیرانو د افغانستان پر وضعیت خبرې کړې دي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي چې مایک پامپیو له خپل روسي سیال سرګی لاوروف سره د افغانستان پر وضعیت غږېدلی، خو د دغو خبرو نور جزئیات یې نه دي خپاره کړي. د امریکا او روسیې بهرنیو چارو وزیران داسې مهال د افغانستان په اړه خبرې کوي چې د امریکا استخباراتي سرچینو په دې وروستیو کې د مسکو لخوا افغانستان کې طالبانو ته د امریکایي سرتیرو د وژلو لپاره د جایزو د ورکړې دا راپورته کړې او دا موضوع د دواړو هیوادونو ترمنځ په تودو بحثونو اوښتې ده. پاکستان د ننګرهار د دور بابا ولسوالۍ له څڅوبي پرته په نورو ځایونو کې هم له ډیورنډ فرضي کرښې مخکې راغلی دی. په ملي شورا کې د ننګرهار د خلکو استازي وایي پاکستاني ځواکونه څڅوبي کې د دروازې پر لګولو سربیره په نورو ځایونو کې هم له ډیورنډ کرښې مخکې راغلي دي. دوی پر حکومت غږ کوي چې د کرښې اوږدو کې د پاکستان د پوځي تحرکاتو پر وړاندې چوپتیا ماته کړي او د مسالې د حل لپاره اړین ګامونه واخلي. بلخوا ولسمشرۍ ماڼۍ دا نه مني چې ګنې حکومت پر ډیورنډ کرښه باندې د پاکستان د غیر قانوني اقداماتو پر وړاندې چوپ پاتې دی. د ننګرهار لری پرتی دور بابا ولسوالۍ اړوند څڅوبي سیمه چې ډیورن فرضي کرښې ته څیرمه پرته ده، د پاکستان له لورې دغلته د دروازې خودو شدید غبرګونونه راپارولی دي. په ولسي جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازو د معلوماتو پر اساس پاکستاني ځواکونه د دور بابا څڅوبي سیمه کې د دروازې خودو پرته د فرضي کرښې ته څیرمه نورو سیمو کې هم تصرف کړی او حاکم نقطی نیولې دي. دور بابا کې اوس مخکې شوی دی، یوازې کې مخکې شوی نه دی، ډېر زیونو کې د هغه خپل قبایلي کرخه چې وو هغه باندې دی هم تجاوز کړی. هغه مهمې نقطې چې وي چې موږ په منځ کې آزاد وي، نه به هغه پوښتې وي نه زموږ وي، مخکېنی حکومتونو هم دغه وو. اوس هغه نقطې پاکستان حکومت په غوږ نیولې چې زموږ ټول جالبات مرته اخکاری او حتی کنل ټول هغه نقطې اهم که زمون وردو پرته پوسټې دی هغه ټول لاندې راځي. دا په ټولو ځایونو کې پاکستان حکومت دا زه وایم چې دلته تجاوز کړی په ارزه کې. په ملي شورا کې د ننګرهار د خلکو استازي د پاکستان له لورې د دور بابا څڅوبي کنډو کې مخکې راتک او د دروازې خودل د نړیوالو اصولو خلاف عمل بولي. دوی پر حکومت غږ کوي چې د پاکستان پوځي تیریو پر وړاندې سکوت مات کړي او د مخنیوي لپاره یې عاجل اقدامات وکړي، که نه پرته له دې به ولس په خپله لاس په کار شي. تازه خبرې د سوبي په طرف باندې تقریبا ډېر زیات مخکې راغلي دي چې هلته د سوبي د غاښ نه مخکې دلته یو دروازه جوړه کړې چې دا د ټول بین المللي اصولو خلاف کار دی. موږ دا غندو او د خپل د حکومت هم غوښتنه دا ده چې په ډیپلوماتیک شکل باندې دا باید حل شي. او کنیوی افغانان الحمدلله همت لري، شهامت لري، په تش لاس د روسانو سره وجنګېدل، روسان یې مات کړل، تاسو اوس ګورئ چې په تش لاس باندې امریکایان مات کړل، نو پاکستان دې دا نه یې چې افغانان به کلاري کینی او چپه پاتې شي. خو ولسمشرۍ ماڼۍ ردوي چې ګنې حکومت دې د ډیورنډ کرښې اوږدو کې د پاکستان غیر قانوني اقداماتو پر وړاندې چوپ وي.
د ولسمشر ویان ډیورن فرضي کرخې ته څیرمه د پاکستانی ځواکونو تحرکات د افغانستان دولت او ملت ته د منلو وړ نه ګڼي. افغانستان حکومت هیڅ وخت چوب نه دی پاتې شوی. د افغانستان حکومت پالیسی دا ده چې هر نوع غیر قانوني اقدامات د ډیورند کرخې یا د ډیورند کرخې شاوخوا د افغانستان دولت او ملت لپاره د منلو وړ نه دی. دا ډیر واضح دی، زموږ موقف واضح دی. زموږ موقف کې تاسو لطفاً شک مکوئ، شک نشته. او زموږ سرحدي ځواکونه، امنیتي او دفاعي ځواکونه د خپل خاورې ساتنه کوي. په ملي شورا کې د ننګرهار استازي په داسې حال کې پر ډیورنډ کرخه د پاکستاني ځواکونو تحرکاتو او مخکې راتک پر وړاندې د پریکړه د اقداماتو غوښتنه کوي چې پاکستاني ځواکونو په کونړ کې ډیورنډ کرخې ته څیرمه د ځنګلونو وهلو او 1400 کلاګانو جوړولو باندې هم لاس پوري کړی. پخوانی ولسمشر حامد کرزی او د مصالحې د عالی شورا رئیس عبدالله عبدالله د دې شورا د تشکیلاتو پر نهایي کېدو خبرې کړې دي. د مصالحه علي شورا لخوا په خبره شوی خبر پانه کې راغلی شي پخوانی ولسمشر حامد کرزی او عبدالله عبدالله سره دی لیدنه کې هیله خودلی شي د سولې بین الافغاني خبرې د موجودو ستونزو سره سره ژر پیل شي او تاوتریخوالی پای ومومي. دی لیدنه کې د تاوتریخوالی د کمیدو او د هدفي وژنو د مخنیوي پر لارو چارو هم خبرې شوی. ناپیژنده وسلوالو په فاریاب ولایت کې په یوه جومات کې درې لمونځ کوونکي وژلي او درې نورې ټپي کړي دي. د فاریاب ولایتي مسؤلان وایي تېره ورځ ماښام مهال میمنې خارار وند سیمه کې څو وسلوال یوه جومات ته ننوتې او پر لمونځ کوونکو یې ډزې کړې چې د یوه پخواني قمندان په شمول پکې درې کسان وژل شوي دي. په دې وروستیو کې په کابل او ولایتونو کې په دیني مرکزونو او جوماتونو بریدونه زیات شوي او کورنیو چارو وزارت وایي د دغو مرموزو پیښو زیرې عاملانې نیولی دي. د افغان سولې ټینګښت لپاره د هڅو له چټکتیا سره مهاله په دې وروستۍ کې په دیني مرکزونو او مسجدونو د ناڅرګندو وسلوالو بریدونه او مرموزې وژنې زیاتې شوې چې جدي اندېښنې راپورته کړې دي. په کابل کې په څو مسجدونو کې له بمې چاودنو وروسته تازه په فاریاب ولایت کې ناڅرګندو وسلوالو په یو مسجد کې پر لمونځ کوونکو ډزې کړې دي. عیني شاهدان وایي تېره ورځ ماښام د میمنې ښار اړوند سیمه کې یو مسجد ته څو وسلوال ننوتې، درې لمونځ کوونکي وژلي او درې نور ټپیان دي. ما د مسلی حضرت عثمان نماز می دادیم، می نمید تا چارکت خوندیم، بعد از تکمیل چارکت السلام علیکم یا گفتیم نگفتیم که سرصدا و ضربه شروع شد. وقتی که شروع شد ضربه در قبالش دیگه باز ما نفهمیدم، همونجا کشتم دیگه مردم از سرم لول خورده دم اصلا می رفتم. بود یک وقت ما خودم هم نفهمم در حرکت خود لول خوردم یا در حرکت دیگه لول خوردم، یک دفعه ما هم غلطیدم. ما بود طرف طرف بود هم ما طرف طرف کشتیم тан билмади қат кетганни бир вақт кўчага чиқдик бир пойдан тота баган бир нафардан тота баган бир вақт пойдан ягилиб келдим мутарга که څه هم د دغه راز مبهمو بریدونو مسؤلیت هیڅ ډله هم پر غاړه نه اخلي، خو شنون کې وایي یو شمېر کړی د دغه راز بریدونو په ترسره کولو سره د سولې پروسې پر وړاندې خنډونه جوړوي. کورنیو چارو وزارت وایي د دوی د ځانګړو عملیاتو په پایله کې یو شمېر هغه کسان نیول شوي چې په ورته مرموزو او هدفي وژنو کې ښکېل وو. عاملین فروتای توریستی که در تورای هدفمند، طبعا شما هم آگاستین که طالبا و دشمنای افغانستان تمرکز کردن به تورای هدفمند، ولی ما هم در موردشان بتفاوت نیستیم، دستگیری ها داریم. این 26 نفر شامل امی کسایی هستند که در تورا دست داشتن. په فاریاب ولایت کې د غلمنځ کوونکي داسې مهال وژل کیږي چې تیره میاشت کابل په وزیر محمد اکبر خان او کارت چار کې په مسجدونو کې د بمی چاودن لامل د یادو مسجدونو امامان ووژل شول، خو مسؤلیت هیڅ هم پر غاړه ونه خست. د کابل سروبي ولسوالۍ کې د ماینده چاودنې لامل 15 کسان وژل شوي دي. د سیمې خلک وایي د سه‌شنبې سهار د کابل سروبي ولسوالۍ په جګدلک سیمه کې یو ښودل شوی ماین پر ملکي خلکو چاودلی شي، 15 کسان پکې وژل شوي او 11 نور ټپیان دي. خو امنیتي چارواکي په دې پیښه کې د 4 کسانو د وژل کېدو او د 4 نورو د ټپي کېدو پخلی کوي. تر اوسه د دې پیښې مسؤلیت چا پر غاړه نه دی اخیستی. پخواني ولسمشر حامد کرزي په دې پیښه خواشیني ښودلې او یو ځل بیا یې
د جګړې پر خېلو خواو غا کړی چې له جګړې لاس واخلي او ژر د سولې بین الافغاني خبرې پیل کړي. د زابل یو شمیر دینی عالمان د دې ولایت چارواکي د دوی ترمنځ د ستونزو په رامنځته کولو تورنوي. دغه دینی عالمان وایي له یوې خوا څخه یې طالبان نه پرېږدي او بل لور ته بیا دولت ورته په یو او بل نوم دسیسې جوړوي. خو د زابل ولایتي چارواکي دا تورونه ردوي او وایي چې ولایتي اداره د دینی عالمانو سره ښې اړیکې لري او ملاتړ کوي. وروسته تر هغه چې دوی ورځې وړاندې د زابل ولایت مقام په انګړ کې د دې ولایت د والی او د ارشاد حج اوقافو رئیس له لوري د دینی عالمانو نوې شورا جوړه شوه، ورسره سم یو شمیر دینی عالمان د ولایتي ادارې پر دې عمل ناخوښه دي او دا د ځان په وړاندې یو دسیسه بولي. د زابل یو شمیر دینی عالمان وایي دوی د تیرو څو کلونو راهیسې د دینی عالمانو یو خپلواکه شورا جوړه کړې چې تل یې د دولت ملاتړ کړی دی. دوی وایي په دې وروستیو کې د دولت د مخالفینو تر څنګ د دې ولایت لومړی درجه مسؤلانو او د ارشاد حج اوقافو ریاست لخوا په یو بل نوم ځورول کیږي او د سیسې ورته جوړیږي. بل ورځ والی صاحب دوی غونډه کړې ده د اوقافو د رئیس په شمول باندې ملایان یې خطا کړي وو. له ملایانو ته ویل چې موږ د کورونا پیسې درکوو. د ځینې مسکنات ډېر زور کړی دی پر خلکو باندې، یا خطا کړي وو چاته بل موږ وړه درکوو چاته بل کومک سره کوو. نو دا دغه سره تللي وو علما هله داسې تللي وو. بس نو دوی په خپل منتخب کې یو سړی ټاکلی ده د علماو د شورا د داود په نامه باندې سړی ده. دا همدلته درول د اوس حکومت هم او طالبان هم بدنام د ملت او دولت ټول بدنام دي. دنده شپې لا سوینه دی بیا بل یو دغه سړی په مقابل کې ودره. شورا ډیره مقدمه مو جوړه کړې ده چې انکشاف د غلط باندې قشاب کابل ته تللی وو. جلسه مو کړی دی راځک ته تللی وو، کندهار ته تللی وو، سیمینار ته تللی وو، د سولې په اړه ته تللی وو. اوس یې والی صاحب د زابل د علماو شورا رئیس وایي وروسته تر هغه چې د زابل والی سره د دوی په نوم د مستوفیت څخه د راستل شو پیسو حساب وغوښت، نو ورسره سم د زابل د والی او ارشاد حج اوقافو رئیس له لوري تهدید شوی دی او په وړاندې د عالمانو نوې شورا چې د ارشاد حج اوقافو ریاست مامورین دي جوړه شوه. دا چې دوی ورځې کېږي زه په سفر کابل ته راغلی وم. زما له سفر سره سم د زابل والی د حج اوقافو مدیران راغوښتي وو. یو د شورا د رئیس په نامه، یو د شورا د معاون په نامه، یو د شورا د منشي په نامه، د دریم بس مامورین دي. تاسو یې پوښتنه وکړئ، هغه ټاکلي وو. زموږ د علماو شورا ورغلی وو، د کورونا په نامه ورغوښتي وو، هغه له جلسې وتلی وو. خو د زابل د والی ویاند او د ارشاد حج اوقافو رئیس بیا د دې دینی عالمانو خبرې ردوي او زیاتوي چې د عالمانو شورا رئیس مولوي روح الله روحي څو ورځې وړاندې استعفا وکړه چې دوی مجبور شول څو د عالمانو نوې شورا او مشرتابه وټاکي. مولوي صاحب روح الله روحي چې د تیر شورا مشر هغه یو هفته مخکې راغلی و والي صاحب ته استعفا وړاندې کړې وه. والي صاحب ورته ویل چې په دې باندې بس کوو، ته استعفا مه کوه. مشکلات هغه ویل زه خپل شخصي مشکلات لرم، نور نشم کولی چې شورا به راست پاتې شم. د علمای کرامو نوې شورا چې ایجاد شوه، چې هغه د علمای کرامو لخوا ایجاد شوه، دا د دوی خپل تصمیم ده. خود ریاست شخصا زه د یو ریاست متصدی په توګه په دې کې هیڅ ډول دخالت نه لرم. په زابل کې دینی عالمان په داسې حال کې د حقوقو د نه ورکړې او د دولت د نه ملاتړ او د دوی ترمنځ د نفاق اچولو څخه شکایت کوي چې په دې وروستیو کې د محلي حکومت د نه پاملرنې او نه ملاتړ له امله یو شمیر قومي مشران چې په مرکز کلات ښار کې اوسېدل وسله والو طالبانو ته تسلیم شوي دي. بیا هم ستړي مشي. د ملګرو ملتونو سازمان خبرداري ورکړی چې د کرونا وایروس وبا خی په نړۍ کې د لا ډېرې لوږې او بېوزلۍ لامل شي. ملګرو ملتونو دا خبره د لوږې او بېوزلۍ په اړه په خپل کلنی راپور کې کړې ده. دغه سازمان وایي کرونا وبا خی په نړۍ کې څه باندې 130 میلیونه کسان له بېوزلۍ سره مخامخ کړي. په دې راپور کې چې د ملګرو ملتونو 5 ادارو لخوا کار ورباندې شوی راغلی شي، د نړیوال اقتصادي اړخه لومړنۍ وړاندوینې ښیي چې د کرونا وبا به 6 میلیونه نور کسان هم له بېوصلۍ او لوږې سره مخامخ کړي. د دغه راپور له مخې تیر کال نږدې 690 میلیونه کسان چې د نړۍ تقریبا 9 سلنه نفوس جوړوي
لوګي او خوارزواکۍ سره مخامخو. د امریکا متحده ایالاتونو د چین د سویلي سمندر پر زیاتو برخو د بیجنګ د مالکیت ادعا رسمن رد کړه. واشنگتن له دې سره د آسیا د سویل ختیځ او ساحلي هیوادونو خوا ونیوله او دا کار ښایي د چین او امریکا ترنګلې اړیکې لا پسې خرابې کړي. د امریکا د متحده ایالاتونو بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو په یو رسمي لیک کې ویلي چې امریکا هڅه کوي دا وضاحت ورکړي چې د چین پر سویلي سمندرګي د پیکنګ د مالکیت ادعاوې او دا سرزوري چې غواړي پر دغو سیمو د کنټرول لپاره کمپاین وکړي په بشپړ ډول ناقانونه دی. مایک پامپیو ویلي نړۍ به پیکنګ پرې نږدي چې د چین سویلي سمندرګۍ د خپلې سمندري امپراتورۍ برخه وګرځوي. د چین د سویلي سمندرګۍ پر سر ځینو برخو اندونیزیا، فلیپین، ویتنام، مالیزیا، برونی او تایوان له چین سره د مالکیت ادعاوې لري. له دې سره زموږ دا خبري ټولګه پای ته رسیږي. له ملتیا مو مننه.